ما تاج به ښکلوو نه، ما به ځان سره ساتلو، خو ستاسو په کوڅه کې راته سپی نه ښکارېدو. سلامونه ملګرو، نیکې هیلې مو ومنئ. زه فضل ربي صافی یم او د غزلبند مینوالو سره یوه ویډیو شریکوم. هغه هم د ځوان استعداد خاد صافی را سره میلمه دی. غواړم له ده نه ګلالي ګلالي غزلونه، بیتونه او شعرونه، نظمونه واورو، هغه له تاسو سره شریک کړو. خاده مننه درنه کوو چې زموږ دغه درخواست منظور که او دغه خپل قیمتي وخت مو مونږ ته راکړه. خدای دې راته خوشحاله لره. په خیر راغی، ستړي مه شي. مننه ستاسې هم نړۍ مننه، د غزلبند د خپرونې مینوالو مننه. یقینا چې شاعرانو ته او ځوان استعدادونو ته مینه ورکوي، ځکه هم ستاسې دا هڅه تانده اوسیږي او دغسې ځوانو استعدادونو ته وخت ورکوئ. که څه هم موږ به د دغه پلیټفارم هغه وړتیا نه لرو، خو ستاسو مینه ده، نو مننه، ستاسو هم نړۍ مننه. ښه ده، خدای دې راته همداسې تل خاد لره. نو لیدونکي په تمه دي چې له تاسو به یو څو ښایسته ښایسته کلمونه اورو. څه شی لرئ او دا هم راته ووایئ چې ولې شاعر شوئ، علت په څه کې؟ مننه صافی صاحب. که څه هم زه ډېر کله ملګرو ته وایم چې ډېری شاعران دغه ځواب لري چې یو څوک مین شي هغه شعر لیکي، په مینه کې شعر لیکي، د وطن په درد ودردېږي شعر لیکي. خو زه وایم نه، دا په عام مفهوم خلک وایي، خو زه وایم نه، دا یو الهي ورکړه ده. که زه ویم چې ما ډېر په دومره کم عمرۍ کې شعر لیکلی چې زه هغه وخت په دې هېڅ خبرو نه پوهېدم، دا یو الهي ورکړه ده زما په اند. او د مینوالو سره به تازه یو غزل شریک کړم، اجازه. د کیسې نه دې ریواره ستړي نه وو، د کیسې نه دې ریواره ستړي نه وو، لا لیمه د انتظاره ستړي نه وو. د کیسې نه دې ریواره ستړي نه وو، لا لیمه د انتظاره ستړي نه وو. بس نصیب به مو د خوارې و که نه، خو د خالق پروردګاره ستړي نه وو. بس نصیب به مو د خوارې و که نه، خو د خالق پروردګاره ستړي نه وو. ستړی راشم او غېږ کې دې دمه شم، ستړی راشم او غېږ کې دې دمه شم، ځکه دلته د روزګاره ستړي نه وو. ستا د غم بار مې اوږې کړلې راماتې، ستا د غم بار مې اوږې کړلې راماتې، که نه موږ څه بېکاره ستړي نه وو. په نشه کې ښه بېخوده شو خو بیا هم، په نشه کې ښه بېخوده شو خو بیا هم د ساقي د زړه د پاره ستړي نه وو. ښه زما کلی د شړکه خو ستا څه خوند، ښه زما کلی د شړکه خو ستا څه خوند، ولې خلک درنه ښاره ستړي نه وو. ښه ده ټولې دنیا ستړي کړو قسم دی، ښه ده ټولې دنیا ستړي کړو قسم دی، خو د یو ښکلي دل لاره ستړي نه وو. قدرمنو لیدونکو، خاد ځوان شاعر دی. خوشحال بابا وایي د اسمان د ګڼو ستورو شمار کول دي، د اسمان د ګڼو ستورو شمار کول دي، شعر هم هسې نه جوړېږي، دماغ غواړي.